له ډیر مودې راهیسې د دیوشو سرحدي ولسوالۍ د وسلوالو مخالفینو ځالوه چې د امنیتي ځواکونو په هلو ځلو دغلته پراخ عملیات ترسره سول چې د مسؤلینو په خبره ډېر ژر به یاده ولسوالۍ تر دولتي کنټرول لاندې راویستل شي. په دې عملیاتو کې د شپږم سرحدي زون پولیسو د ملي اردو سرتیرو لخوا شپږ ورځني عملیات ترسره سول چې د دیوشو ولسوالۍ ټولې شاوخوا سیمې یې چڼ او د وسلوالو طالبانو له شتون څخه یې پاکې کړې. د عملیاتو په وروستۍ ورځ د هلمند والي الحاج محمد نعیم د اووه سوه اووم سرحدي زون د پولیسو قمندان پاسوال عصمت الله دلدرزي، د شپږم سرحدي زون قمندان سمنوال سلطان محمود محمود، د ملي امنیت مرستیال جګړن میر حمزه هم د امنیتي ځواکونو د عملیاتي چارې له نږدې وکتلې. لومړی د هلمند والي الحاج محمد نعیم د مخابرې د لارې د عملیاتو حال واخیست. هیڅ مشکل نشته، هیڅ مشکل نشته، بس مشکل همدغه خالي میلونه موږ پاتې وویشتل او موږ د کوم چې پارک کړو هغه ته مې انتظار وکړو. نور دلته هیڅ مشکل نه لرو، صاحب دښمن د دې توان نه لري چې زموږ سره جنګ وکړي. نو دلته خیر او خیرات دی، په منطقه کې او خلک هغه خلکو سره خبرې کړې دي، ټول خلک خوشحاله دي. په عملیاتو باندې مګر یو تعداد مشکلات لري، وایي چې موږ یاد دلته څه نه لرو او واله نشته او تا نشته. بیا ما ورته وویل تاسې محترم والي صاحب ته ورشئ، هغه ستاسې ټول مشکل حلوي. انشاءالله زموږ په نظر دی چې د دوی ته پروژې انکشافي دقیق تبدیل کړو، خصوصا د کانالونو د دوی دپاره و چې ستاسې برخورد خلکو سره ډېر ښه برخورد دی. باید خلکو ستاسې څخه دغسې چې وویل دغسې خوشحاله یو. تر اوسه چې ما معلومات اخیستی دی خلک ستاسې څخه ډېر خوشحاله دی، و زه ډېر مننه کوم ستاسې د برخورد د پرسونل د برخورد خلکو سره. امنیتي ځواکونو په پیل شوو شپږ ورځنیو عملیاتو کې د دیوشو ولسوالۍ بي بي جانې کلی او شاوخوا سیمې د وسلوالو طالبانو لشتونه پاکې کړې. په دې ترڅ کې د خانشین ولسوالۍ اړوند تاغز او ملخان سیمې هم چڼ شوې، چې په ترڅ کې امنیتي ځواکونو ګڼې لاسته راوړنې هم لرلې. د هلمند والي الحاج محمد نعیم وایي ډېر ژر به د دیوشو ولسوالۍ کې حکومتولي ټینګه سي. د ده په وینا د دیوشو ولسوالۍ او امنیه قمنداني به پرانیستل سي، چې د سیمې لپاره به د پرمختیایي چارو پروژو ته لاره هم برابره کړي. د ده په وینا چې په یاده سیمه کې به له کلونو کلونو راهیسې په ټپه درېدلی د پوهنې بهیر بیا پرانیستل سي، او دغلته سلګونه کورنۍ به خپل ماشومان د زده کړې لپاره ښوونځي ته ولېږي. دغه راز د هلمند والي الحاج محمد نعیم وویل چې د ځایي اوسېدونکو سره په همغږۍ به د سیمې لپاره لومړنۍ اړینې پروژې پیل کړي، او سمدستي به د پولیسو لخوا د خلکو امنیت په ښه توګه خوندي سي. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. سربازان بسیار بسیار دلیرو، بسیار بسیار قهرمان و یقیناً امروز افتخار داریم که در ساحه ولسوالی دیشو شما را در حال میبینیم که در حال اجرا کردن عملیات هستن و سربازانی که شما فعلا نرینجا هستن برای حمایه سربازانی که داخل عملیات و در ساحه فعالیت میکنن، برای اونا انتظار داریم که هر زمانی که مشکلی برایشان پیش آید طرف مخالفین آمده هستیم که اونا را حمایه بکنن. یقینا از قماندان صاحب زون هر آن چیزی را که ما برایش گفتیم که در ساحه عملیات کنند برای جلوگیری از کشتی کوکنار، اونا وظایف خود را انجام دادن. فقط از اردوی ملی ما یک بلوپر در عملیات داریم. با تعصب بگم که پلیس امنی نتانست که شما را همراهی بکنه به اساس مشکلات هایی که داره. ما امیدوار هستیم که در آینده یک تشریک مساعی منظم بین نیروهای امنیتی بوجود بیا و این خلاها باید پر شوه و این حرکات های تاکتیکی را قبلا قماندان صاحب کندک برای ما تشریح کردن، یقینا از نظر نظام و از نظر مسائل عملیاتی بسیار بسیار عالی و از این بیشتر نمیشد گنجایش نداشت. و همچنان تشریک مسایی را که نظر به هدایت قماندان صاحب زون پلیس سرحدی نیمروز با شما داشتند بسیار منظم و بسیار در آینده این حرکات ها انشاءالله روحیه دشمن را، مورال دشمن را بسیار پایین آورده معلومات هایی که ما داریم، و این تشریک مسایی در آینده زمینه ساز عملیات های منظم شما انشاءالله خواهد بود.
ام با تاسف که شب خبر شدیم که دو نفر از کلیس سرحدی نیمروز با سه نفر دیگه زخمی شدن. رویشان شاد و خدا اونا را به استبرین چیشان بکنه، جایشان بکنه. و ما بسیار تعصب نکنیم، با والی صاحب نیمروز شب صحبت کردیم که در سه تداوی زخمی های پلیس سرحدی که از نیمروز بودن اونا اقدامات کردن و انشاءالله اطمینان دادن که کماندانشان زخمی است، حالشان خوب است. و مهمتر از همه در اینجا حمایه مردم بسیار بسیار ضرور است و ما شما نیاز به حمایه مردم و کمک مردم داریم. ما دیدیم و معلومات هایی که داریم و در اینجا مردم ما میشناسیم، ارتباطاتی که ما داشتن، از برخورد شما بسیار راضی هستند. ما شاهد قوه روس سال 59 بودیم که دایره ساها آمدن عملیات ها را انجام دادن، تقریبا بالای 400 تانک و تقریبا 25 هلیکوپتر هایی بودن که در اون وقت از این مردم که معلومات هایی داشتن و دادن. همه در اینجا که آمدن حتی چوپان هم کشتن، دریور هم کشتن، هر کس که رویشان می آمد روبرو می شد او را می کشتن، چون معلومات هایی نداشتن. همه مسائل به این فکر می کردن که با کشتن رای حل است. که در حده خواجلی یک کاروانی که از کنداریا بودن، چای فروشا بودن، بنام آجی لالک بود، یقینا اونا را در یک سب کرده بودن، همشا کشته بودن. اما می بینیم که در اینجا با عملیات شما و مردم برخورد بسیار مناسب داشتین و این برخورد خود را همیشه داشته باشین و با شما در مردم جای داشته باشین. به این خاطر که اگر در صورتی که مردم از شما بیزار باشن، او هست که میرد رجوع میکنه طرف مخالفین، یقینا مردم مخالفین حزبگان نمیخوا، از مخالفین برخوردهشان بیزار هستند و حزبگان نمیخوان که در صف مخالفین باشند. عده محدودی که به نوعی بالاخره از طرف مافیا و مواد مخدر بالخصوص اونا استخدام میشن، عده بسیار محدود هستند و عده محدود در برابر شما انشاءالله استادگی کرده نمیتن و چنانچه نکردن. شما دیدین که وی حرکت خود که از اون طرف پلیس سرحدی نیمروز، از اون طرف پلیس سرحدی هلمند یک جا بالاخره عملیات انجام دادن، با جز از مینه هایی که باری شما بود تحدید مینه مثلا در عملیات داشتن عمدتر دیگه تحدید نبود. اگر نی برامسه بالاخره نزدیک است، در اون ساحان بنوی نیروهای خود را دارن، اما این توانایی را ندارن که بیان در مقابل شما عملیات بکنن و بجنگن. کاملا این وضعیت مشخص است و قبلا تشویش به این بود که نیروهای امنیتی ما آیا توانایی رفتن در ساحه ولسوالی دیشو دارن یا نه، ولی شما ثابت کردین با می یک تعداد محدودی که شما هستین که این توانایی یعنی استعداد و می سوق اداره ای که کماندان صاحب زیر سرحدی در ساحه داره انشاءالله این توانایی را داره و نیروهای امنیتی مشترک اردوی ملی، امنیت ملی و پلیس امنی و شما در صورتی که در آینده انشاءالله اطلاعات را در ساحه حتی بالاتر از عملیات را که مطرح بکنین انشاءالله توانایی وجود داره و ما مطمئن شدیم در آینده که هر کاری را نیروهای امنیتی ما در هر ساحه بخوان انشاءالله انجام دادن میتونن و دشمن بسیار زبون شده و نمیتونه که در برابر نیروهای امنیتی ما استادگی بکنه. مجددا از قهرمانیهای شما ما بسیار بسیار تشکر میکنیم و افتخار داریم مثل شما جوان آوری در این سب آمادین استادشون در برابر دشمن زبون و دشمنی که بالاخره به مزدور کشورهای بیگانه هستند و در اینجا مشکلات را برای مردم و برای ملت خلق میکنن و شما را از ساحه اونا را از بیرون میکنن. ما انشاءالله در آینده این تهدید مینه و تهدید انتحاری را که نظر به سالهای گذشته بسیار مثلا گرافشان پایین آمده، این تهدیدات انشاءالله روز به روز پایین تر میه و این مشکل را نخواهیم داشتن. یگانه مشکلی که هست از مردم است که در این ساحه چون آب ندارن در بیسار انکشاف کارای انکشافی امره پیارتی امره وزارت مربوطه صحبت های شده، انشاءالله در اینجا کارای انکشافی را و حکومتداری خوب را ما در فلانه کاری ما هسته که در اینجا داشته باشیم که مردم در اینجا زیادتر کسایی که مهاجر هستن و یا در ساحه برانسا بندوی بالاخره در اینجا زندگی سبان روزی خود را تیر میکنن که مردم در اینجا رجوع کنن و بیان و چنانچه کانال خوجلی اولیا فکر میکنه که کارش نهایی شده
احتمال زیاد داره که مردم خواجلی اولیا در اینجا بیان ما در تماس هستیم. وانچنا خواجلی صفلا و دیشی اصلی کانالا اینا در دسترس است و این باستان امر سیاسی هم کردیم، امر وزارت های مربوط هم خصوصا وزارت زراعت، وزارت انکشاف دهات که در اینجا پروژه های انکشافی را در اینجا داشته باشن که هم کرد دو وقت هم مردم با شما همکار هستن و این عملیات ها ساده تر میشن. بسیار تشکر میکنیم، خوشحال باشین، امیدوار هستیم که از این قهرمانیای شما که شما در اینجا انجام دادین این یک تشویق و ترغیبی برای نیروهای امنیتی که در ساحه دیگر هستن که در برای اونا باشن. تشکر. در اوام صحوی زون در پلیس کماندان پاسوال اسمت الله دولزی دغلتا در بخت و امنیتی ځواکونو ستاینه وکړه او د هغوی قهرمانۍ او لاسته راوړنې یې د افغانستان د خلکو لپاره د سولې او امن وسیله یاده کړه. د ده په وینا د عملیاتو د پای ته رسېدو سره سم به دغلته ملکي او امنیتي ادارې په کار پیل وکړي او د سیمې د خلکو د ستونزو د حل لپاره به اغېزمن ګامونه واخلي. تاسو کورنیو ته، تاسو عزیزانو ته او تاسو ته د خدای تعالی څخه روغتیا، بریالیتوبونه او ښه ژوند غواړم. د پاسوال اسمت الله دولتزی د لشکرګاه د اووه سوم زون قمندان یم. ډېر ویاړم ستاسو په وړاندې ولاړ یم او تاسو سره روغبال او تاسو د حالاتو څخه پوښتنه کوم. زه ډېر خوشحاله یم چې نن په دغه سفر چې موږ و دغه ځایې ته راغلی و جناب الحاج محمد نعیم خان د هلمند ولایت محترم والی صاحب د هلمند د شپږم سرحدي زون قمندان صاحب د ملي امنیت مرستیال صاحب او نور بین ملي همکاران موږ سره یو ځای تاسو د پوښتنې دپاره راغلی یاست. ګرانو افسرانو، قهرمانو سربازانو، دغه ځاګې چې موږ تاسو فلحال پکښې ولاړ یاستئ د پاګل په نامه یادېږي او مربوط د ولسوالۍ د دیشو ده چې د هلمند لرې پراته ولسوالۍ او د هلمند په جنوبي ولسوالۍ کې یو ولسوالۍ ده چې د ایران او د پاکستان سره ګډه پوله لرو. ښه مې په یادېږي اته کاله دمخه، د نن ورځې نه اته کاله دمخه، دوه زره بښنه غواړم دیارلس سوه درې اتیا اووم کال کې زه قمندان وم او دلته راغلم. له دغه ځاګې څه ما عملیاتونه شروع کړله پر شمالي هلمند پورې عملیات مو ترسره کړله. نن ډېر د ویاړ ځای دی او دا ډېر ښه پیام دی چې زه هلمندوالو ته رسوم او د افغانستان ټول خلکو ته دا پیام رسوم چې الحمدلله په هلمند کې امنیت ورځ تر بلې ډاډمن کېږي، پیاوړی کېږي، انکشاف مومي، وده کوي. دغه ځای چې موږ تاسو ولاړ یاستئ او د میډیا څخه هیله مند یم چې دا زما خبرې او دغه تصور دی چې دغه منطقې څخه دوی اخلي تو نورو شخصي تلویزیونونو ته هم ورکړي، د ملي تلویزیون او د هلمند تلویزیون له لارې نشر کړي. دغه ځاګې پایګل نومېږي، د هلمند د دیشو ولسوالۍ پورې مربوط یوه سیمه ده او دلته سرحدي پولیس او امني پولیس یو ګډ عملیات ترسره کوي چې دغه عملیات په دوه نامه یادېږي، د دریا ودې غاړې ته د ظفر په نامه عملیات دی او د دریا ها غاړې د طوفان په نامه عملیات ترسره کېږي چې دغه عملیات مشري د شپږم سرحدي زون درسیزوال صاحبې په غاړه لري. زه چې تاسو وینم زه پر تاسو ویاړم، ستاسو کورنۍ پر تاسو ویاړي، وطن پر تاسو ویاړي، ټول افغانان پر تاسو ویاړي. دا افغانانو مورال معنویات زړورتیا دا کومه نوی خبره نه ده، دا موږ تاسو د پلرو او د نیکو په میراث پاته ده او فضل د خدای زه چې وینم تاسو په ښه تعلیمات تنبال یاستئ او تاسو قماندانان تاسو مربیون دی، تاسو سره تعلیمات پر مخ بیایي او ډېره مهمه شی چې هغه مو تر پخوا پورې نه درلودئ اوس دغه ځوانانو په لاس زه وینم دا وسایل او تجهیزات د کشف او د خونسا کولو د ماینونه موږ لرو. الحمدلله اوس د پولیس که سرحدي پولیس ده که امني پولیس ده که نظم احمد او ټولو پولیسانو او په صورت کول د افغانستان امنیتي ځواکونو تر بله پیاوړې شوې ده
سواد کلی ده خزرتون لري او قابلیتونه ورس به ورس مقتل ولیدو کدی او منگو تاسو به طرف خلکی هستو ده هیچ چا پلوی نکو فقط ده وزیفه مو ده قانون تنفیذ او ده افغانستان ده سرحدات و سطر دی او په عین زمان ده پولیس اغلوی وزیفه وقایت جرائم کشف ده جرائم او مبارزه ده جرائم سره دی سبراغ عملیاتو که سی دیر جزیات لري او هغه مهم جزیات څه دی دلته د تریاکو د کشت مخنیوی او له منځه وړل دی چې په دغه لاره کې تاسو ډېر بریاوې ترلاسه کړې ده. رئیس ابرکان چې دلته د عملیاتو د خریطې له مخې جناب اجوالي صاحب ته او موږ ټولو ته معلوماتونه ورکړل او مفصل گزارش راکړو. موږ ډېر خوشحاله سو والله چې تاسو ډېر موافقانه عملیات هم ترسره کړې ده. د خدای تعالی څخه نور هم تاسو ته توفقونه غواړم چې وطن ته د خدمت جوګه واوسئ، قانون تنفیذ کړئ او د جرایم مخنیوی وکړئ. د شپږم سرحدي زون قمندان سمنوال سلطان محمود محمود له ټولو سرحدي پولیسو وغوښتل چې د یادې سیمې د خلکو په زړونو کې ځای پیدا کړي او له خلکو سره د ښه چلند په کولو د هغوی ټینګ باور خپل کړي. د ده په وینا د سرحدي پولیسو دنده د ګډې پولې ساتنه ده، خو د خلکو د امنیت د ټینګښت دندې د امنیې پولیسو پر غاړه ده. د شپږم سرحدي زون با غیرته سربازانو او شجاع ساتنمنانو او قهرمانو افسرانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ټولو دمخه ډېر خوښ یم چې نن تاسې د دیشو د ولسوالۍ په ساحه کې په یو فرعي قرارګاه کې خپل ځان ستاسو سره یو ځای د نږدې ته وینم او کوم وظایف چې تاسې په مخکې درلوده په قهرمانانه شکل مو تر دغه سرحده ترسره کړي دي او تاسو وکولی شوله چې بعد اتو کالو هغه ساحو کې چې هیڅ امنیتي نهادونه تر اوسه نه وه تللي تاسې ولاړاس او خلکو ولس ملت ته مو دا ښوونه وکړل چې زموږ فرادي قواوې د دې توانمندي لري چې د افغانستان په هره نقطه کې د افغانستان دښمنان تحرکات ولري. موږ کولی شو چې د هغوی تحرکات دفع و طرد کړو او هغه ساحې ته ځان ورسوو. دا لوی افتخار ستاسې ټولو سرحدي پولیسو په نصیب شوی دی. تاسو ته د دې افتخار او د دې وظیفې کامیابي او سرلوړي وایم. باید پر هیچا تکیه ونه کړي. حوال دې خدای دوم وطن دریم وظیفه ولو تاسې په هغه لرې نقطو کې وظایف اجرا کوئ په هغه لرو منطقو کې مو خپل ټټرونه سپر کړي دي او د دښمن هر نوه تحرکات دفع و طردوئ چې هلته د افغانستان د مسلح قواو نور قوتونه نشته. نو همیش ستاسې وظیفې ډېر پرچالشه او د مشکله سره مخامخ وظایف دي. لکه مخکې چې ما درته وویله چې تاسې باید ډېر قوي انضباط او ډسپلین ولرئ او پوره تعلیم و تربیه ولرئ چې دغه تعلیم و تربیه کولی شي ستاسې سره ستاسې په وظایفو کې په هر وخت کې کومک وکړي. که ستاسې په عالي شکل باندې تعلیم و تربیه نظم و انضباط و ډسپلین ولرئ هیڅ دښمن ستاسې په مقابل کې مقاومت نشي کولی، هغه به تاسې نابوتوئ. او دا ما د ګرمسیل په ولسوالۍ کې د ګرمسیل د خلکو سره
وعده وکړل. هغوی ته مې وویله چې سږ کال زموږ د جناب والي صاحب د رئیس صاحب جمهور د حکم سره سم موږ د هلمند په هیڅ نقطه کې د کوکنارو کښت نه پرېږدو، او هغه کښتونه ټول د بینه وړو. زموږ مسله قواوې د دې توانمندي لري چې د هلمند په هره نقطه کې څوک د قانون خلاف کوم عمل ترسره کړي هغه قانون پولیس ونیسي او قانون عدلي او قضایي ادارو ته یې معرفي کړي. نو مطابق د هغه وعده چې ما د خلکو سره کړې وه، زموږ قهرمان افسران او ساتنمنان د اول کنډک دویم کنډک د هلمند هغه نقطه چې د نیمروز سره سرحد لري، درېم او څلورم کنډک مو د نیمروز ته په دې وظیفې کې شامل شول، او دوی په موافقت او کامیابۍ سره خپله وظیفه ترسره کړله. زه بیا هم تاسو ته موافقت غواړم. د شپږم سرحدي زون د رسپیزوال سمنوال حمیدالله صدیقي وویل چې په دې عملیاتو کې نږدې 600 سرتیرو عملیات ترسره کړي چې 14 کړۍ مینونه یې خنثی کړي او په زیاته اندازه نور شدیدونکي توکي یې نیولي. تمامه قریا او قصبه تصفیه او تلاشي کردن. ما به نمایندګي از شما و به نمایندګي از قرارداد زون نمبر 6 پولیس سرحدي به جناب محترم والي صاحب ولایت هلمند و قماندان صاحب زون 77 و جنرال صاحب برگر که امراه ایسان آمده و ما اطمینان میدم که طبق رهنمود و هدایت عالمانه که بر ما اونا امروز هدایت های و ستایشی که از کار ما کردن و هدایت های که به ما دادن، ما طبق رهنمود های از اونا و طبق هدایت های عالمانه شان ما به هر نوع وظیفه یک سایی دیشید در هر نوع وظیفی که در سایی هلمند برای ما هدایت کنن و همی قهرمان های سرحدی انشالله در این ساعت وظیفه اجرا خواهد کرد و تحت قماندهشان انشالله همیشه وقت وظیفه ما رنوی و وظایف دیگی که به ما سپرده میشه ما به حسن صورت او را انجام خواهد دادیم و ما به این جناب محترم والی صاحب ولایت هلمند اطمینان میدیم و از طریق از نا در مقامات زیرسلاح دیگی ما هم اطمینان ما برسنند که نیروهای سرحدی شب و روز در خدمت مردم خود است، در خدمت ملت خود است. همیشه وقت هیچ نوع خستگی و هیچ نوع ماندگی رو احساس ندارند، همیشه وقت در خدمت مردم خود هستند. شما بخی مطمئن باشیم و در هر نوع وظایفی که در ما سپرده شده از طرف جناب محترم مقامات عالی و جناب محترم شخص ولی صاحب به خاطر تطبیق قانون و ما حاضر و آماده هستیم. انشاءالله ایر ما از تمام سرحدی های زیون ساس سرحدی که در سای ایرمند وظیفه اجرا میکنند ما به جناب محترم والی صاحب اطمینان کامل میدم. د سری کلا او تاغز د سیمې قومي مشرانو هلمند والي الحاج محمد مهین ته ډاډ ورکړ چې د امنیت په ټینګښت کې به له دولت سره رښتینې مرسته وکړي، ځکه د دوی په وینا د وسلوالو طالبانو لښتنه په څنګ او په بېلابېلو بهنو یې دغلته اوسېدونکو ته تکلیفونه رسولي دي. دوی له دولت څخه غوښتنه کول چې په سیمه کې باید روغتیایي مرکزونه، ښوونځي او نورو پرمختیایي چارې باید پلي کړي. No, I'm
ختمی دی راشی جی خواد شده تی خواله پوله ختمی دی نوز نفا من شده بین حاله پوله ختمی دی راشی جی خواد شده تی خواله پوله ختمی دی تک پا افغانانو کو دو برده یو بیرو د ایمن والی د وڅون صحابي زون د پولیس کمانډان د شپږم صحابي زون د پولیس کمانډان د ملي امنیت رسال لخوا پر امنیتي ځواکونو نغتی مکافات او سندکونه وویشل شول. د یادونې وړ ده چې د جوشو ولسوالۍ له ډېرې مودې راهیسې د وسلوالو طالبانو او کسبګرانو ستر پټنځای نه دي او امنیتي چارواکي وایي چې د دې ولسوالۍ په مرکز بارانچه کې د هیروینو جوړولو او نور نشي توکو ګڼ لابراتوارونه شتون دغلته نامنی او قاچاق ته خورا ښه زمینه برابره کړې. ځایي اوسېدونکي له ډېرې مودې راهیسې په دې تمه دي چې د دوی د سیمې ښوونځي او روغتونونه به بیا ودان کړي.